ما شاء الله د دې وظیفې په برکسره الله تعالی د یو ملګري په دریم ورځ باندې حاجت پوره کړو. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. کله چې داسې یو خبر زه واورم نو زړه مې ډېر زیات خوشحاله شي، زړه مې باغ باغ شي. اول ورځې تاسو ته کومه وظیفه ما ښودلې وه چې دا وظیفه څوک 12 ورځې وکړي نو په 12 ورځو کې دننه دننه الله تعالی حاجت پوره کوي. یو ملګری را ترین کړی و چې دا وظیفه ما شروع کړې وه د حاجت پوره کېدو لپاره په دریمه ورځ باندې. دا وظیفه چې ما شروع کړله نو د دې وظیفې د شروع کولو نه وروسته په دریمه ورځ باندې الله تعالی زما حاجت پوره کړو. نو مای چې په هغه وظیفه باندې زه دوباره ویډیو جوړه کړم، تاسو هم هغه وظیفه شروع کړئ او الله تعالی د دې وظیفې په برکت سره ستاسو حاجت پوره کړي. او د دې وظیفې زما تاسو ټولو مسلمانانو ته اجازت دی، خصوصا هغه ملګرو ته چې دا ویډیو سره د ثواب په نیت باندې مخکې شیر کړي، ځکه چې په وظیفه کې اجازت دا ډېر لوی اثر لري. مثال کې توپر د مار او د لړم دم دی، د دې دم اجازه چې تا ته میلاو شوي نه وي نو تا ته به ثواب میلاویږي، کار به نه کوي. دغه شانې په وظیفه کې اجازت اغستل دا ډېر لوی اثر لري. زما طرفه تاسو ټولو مسلمانانو ته اجازت دی، په دې شرط باندې چې دا ویډیو د ثواب په نیت باندې مخکې شیر کړي. نو وظیفه په کومه طریقه باندې کوئ؟ بالکل اسانه طریقه ده، نارینه هم کولی شي، زنانه هم کولی شي، په هر حالت کې کولی شي. کله چې تاسو د ماسوتنې لمونځ وکړئ، د ماسوتن لمانځنه وروسته به دا وظیفه یا بدیع العجائب بالخير یا بدیع په کومه انګلته لیکم، دا به سل کراته وایي. او چې ستاسو قسمه مشکل دی، د دې وظیفې په دوران کې به په ذهن کې الله تعالی ته پیش کړي چې الله د دې وظیفې په برکت سره زما دغه مشکل حل کړي. دا ختم به تاسو د 12 ورځو پوری کوي ان شاء الله. ان شاء الله که الله تعالی ته منظور وا په 12 ورځو کې دن دن به الله تعالی ستاسو دغه مشکل حل کوي. جزاک الله خیرا.